مهم خبرونو سرټکی. په نړۍ کې د افغانستان د رسمیت پیژندنې شرط. چین د اسلامي امارت لخوا د نړۍ د هیلو پوره کول د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندلو لپاره یو شرط ګڼي. بجز از تمکین دیگر راه باقی نمونده. افغان کډوالو ته د ایران خبرداری. د ایران د کورنیو چارو وزیر دغه افغانانو د بیرته ستنولو غوښتنه کړې چې په غیر قانوني توګه په دغه هیواد کې میشت دي. طالبان با این کشورها روی یک سلسله از مسائل سیاسی و توافقاتی نرسند و فکر می کنم استفاده از مهاجرین بین وانی اگر سال در دست هر دو کشور قرار خواهد گرفت. د سیمه وادونه ته د توماس ویس سفر. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي پاکستان، متحده عرب امارات او قطر او سعودي عربستان ته خپل سفرونه پیل کړي دي. او د حماس په وړاندې د اسرائیلو نوې ستراتیژي. د اسرائیلو پوځ په پام کې لري چې د حماس شبکې تونل ته د سمندر اوبه ورخوشې کړي. بخون که خدای پنامه سلامونه وخت مو بخیر لا یو ټلویزیون خطر دی مهاله ورسته یو مهم خبرنو ته خراغلاست. د چین د بهرنی چار وزارت وای د نړۍ لخوا د افغانستان د سرپرست حکومت پر رسمیت پیژندنه له اسلامي امارت څخه د نړیوال ټولنې د تمې د پوره کېدو پورې اړه لري. د چین د بهرنی چار د وزارت ویان وانګ بینګ په یو خبري غونډه کې په چین کې د اسلامي امارت د سفیر د ټاکلو په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې افغانستان باید له نړیوالې ټولنې څخه ګوښه نه سي او چین هیله لري چې اسلامي امارت به یو ټول شموله سیاسي جوړښت او داخلي تګلارې جوړې کړي او یو معتدل او باثباته بهرنۍ تګلاره به پلي کړي. هغه همداراز ټینګار وکړ چې د اسلامي امارت د ډیپلوماتانو په رسمیت پیژندنه د بېلابېلو اړخونو د اندېښنو د حل په موخه ترسره سوې ده. د اسلامي امارت په وړاندې د چین نوی دریځ. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي د نړۍ له خوا د افغانستان د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندل له اسلامي امارت څخه د نړیوالې ټولنې د تمې په پوره کولو پورې اړه لري. د چین د بهرنیو چارو د وزارت ویان وانګ وین بین په یوه خبري غونډه کې چې په چین کې د اسلامي امارت د سفیر د ټاکلو په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې افغانستان باید له نړیوالې ټولنې څخه ونه ایستل شي او چین هیله لري چې اسلامي امارت به یو آزاد او ټول شموله سیاسي جوړښت او داخلي تګلاره جوړه کړي او یو متعدل او باثباته بهرنۍ تګلاره به هم پلي کړي. چین د افغانستان د یو اوږده ګاونډي او دوست په توګه په دې باور دی چې دغه هیواد باید له نړیوالې ټولنې څخه ګوښه نه شي. موږ هیله لرو چې افغانستان د نړیوالې ټولنې غوښتنو ته لا ښه ځواب ووایي. دوی باید یو آزاده او ټول شموله سیاسي جوړښت رامنځته کړي. بهرنۍ تګلاره، اعتدالي حکومت، د ترهګرو ډلو پر وړاندې مبارزه او ځان په نړیواله ټولنه کې شامل کړي. چین له اسلامي امارت وغوښتل چې له نورو هیوادونو په تیره بیا له ګاونډیو سره دوستانه اړیکې ټینګې کړي. ای مربوط امارت اسلامی افغانستان است که باید انتظارات جهان را عملی بسازه. درست است واقعا فعلا شرایطی که جهان برای طالب با پیشنهاد کردن، اگر طالب با یا امارت اسلامی میخواه که واقعا بر اسم شناخته شوه و در تعامل جهان پای بگذاره، باید اساسر شرایطی که خواسته ملت افغانستان هم است، خصوص تعلیم دخترا و حکومت هم شمول و قانون اساسی و بعض مسائل، باید زودتر اقدام کنند. ښاغلي وانګ همداراز زیاته کړه چې د اسلامي امارت د ډیپلوماتانو په رسمیت پیژندل د بېلابېلو اړخونو د اندېښنو د مؤثریت د حل په موخه ترسره کیږي. در گذشته دولت ها پیرامون امارت اسلامی دیدگاه های ضد نقیض داشتند، ولی امروزه پیرامون شکلگیری دولت همشمول و تأمین امنیت حقیقی از جمله موارد عمومی و اجتناب ناپذیر مبدل شده است. فکر بکنم بجز از تمکین دیگر راه باقی نمانده باشد.
چین لومړنی هیواد دی چې په رسمي ډول یې د اسلامي عمارت وړاندې شوي سفیران ومنل. تر دې مخکې هم اسلامي عمارت په مسکو، اسلام آباد او تهران کې د افغانستان سفارتونو ته د سفیرانو په توګه کسان استولی دي. لبل لوري د ایران د کورنۍ چارو وزیر احمد وحیدی وایي هغه افغانان چې په ایران کې په ناقانونه توګه اوسیږي باید بیرته خپل هیواد ته ستنه سي. د ایرانی چارواکی په داسې حال کې ټینګار کوي چې د افغانستان سرپرست حکومت له ایرانه د ناقانونه کډوالو د ویستلو لپاره وخت غوښتی. د ایران د کورنۍ چارو وزیر هم وایي چې یو شمېر هیوادونه هڅه کوي چې د ایرانیانو او افغانانو ترمنځ د افغانیت ضد نفاق ته لمن ووهي. بعضی کشور خودشون درست بشه و برگردن. من اخیرا یه هیئتی از طالبان اومده بود اینجا، بهشون گفتم، یه از حکومت طالبان گفتم شما باید بستر آماده کنید، اینا برگردن. بالاخره باید به هر کسی سر زندگی خودش برگرده. بعد ما به مردم، ما مردم بزرگواری هستن با کرامت پذیرفتن، اما این باید شما سازوکاری رو آماده کنید برای برگشت اینا. خب حالا اون میگفت که آقا به ما یه مقدار فرصت بدید. دشمن ما میخواد اینکه یک افغانستانی ستیزی درست کنه بین جوامع ایرانی و افغانی رو درگیر کنه. این به هیچ وجه قابل قبول نیست. این رو نباید ما میدان بدیم، چون این خواست ملت ما نیست. ملتی که الان 30 خورده سال 40 ساله با محبت پذیرایی کرده از این مهاجرین عزیز، که نباید الان با اونها دارن تحریک میکنن یه جاهای مختلف و یه بین ایرانی و افغانستانی درگیری ایجاد کنن، یه درگیری های مصنوعی رو، یه درگیری حتی واقعی درست کنن. بالغ بر چندین میلیون مهاجر غیر قانونی در کشور ایران زندگی میکنن که هر یک از آنها دچار چالش های خیش در زمینه های مسکن، اشتغال و مدارک هویتی می باشند. یک بخش کلان این مهاجرین فاقد اسناد قانونی هستند و کشورهای چون ایران و پاکستان تلاش می کنند تا این مهاجرین اخراج کنند. اما مبحث دیگر و موضوعات سیاسی میان این دو کشور و طالبان برمی گرده که نیاز به رسیدگی دارد، تا اینکه طالبان با این کشورها روی یک سلسله از مسائل سیاسی و توافقاتی نرسند و فکر میکنم استفاده از مهاجرین به عنوان یک ابزار در دست هر دو کشور قرار خواهد داشت. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس وینسټ پاکستان، متحده عرب امارات او قطر او سعودي عربستان ته خپل سفرونه پیل کړي دي. د ښاغلي وینسټ سفر به د دسمبر له 15 نیټې څخه د همدې میاشتې تر 15 نیټې پورې دوام وکړي، او د دغه سفر موخه د ګډو امنیتي ګټو، د کډوالو د ساتنې او بیا میشتولو، بشري اړتیاو، بشري حقونو او اقتصادي مسایلو په اړه له مهمو شریکانو سره لیده کتنه وي. د دې لوړ ده چې تېره ورځ د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاندې ممتاز زهرا بلوچ د ښاغلي وینسټ سفر خبر ورکړی و او ټینګار کړی و چې په دې غونډه کې اصلي تمرکز د افغان مهاجرینو پر مسلې دی. د وزیران شورای اداري مرستیال عبدالسلام منفی په لومړۍ او دوهمه نړیواله جګړه کې د افغانستان بې طرفۍ ته په اشارې سره وویل چې اسلامي عمارت نه غواړي د کوم کام په ائتلاف غړیتوب ولري. ښاغلی نفی د علومو اکاډمۍ په غونډه کې وویل چې د افغانستان سرپرست حکومت نه غواړي چې وادي د ګاونډي وادونو په تباهۍ کې ښکیل سي، او له دوی څخه هم دغه غوښتنه لري. د وزیران شورا اداري مرستیال له ګاونډي وادونو هم غوښتل چې د افغانستان په ودانولو کې خپله ونډه ونه سپموي. د اتریش په پلازمینه کې د افغانستان د سرپرست حکومت مخالفینو د یو شمېر څیرو او جریانونو غونډه له 3 ورځو وروسته پای ته ورسېده. د دې غونډې ګډونوالو د غونډې په وروستۍ ورځ اعلان وکړ چې د ویانا ناسته د افغانستان او نړۍ لپاره اغېزمنه وه، او د افغانستان د سیاسي راتلونکي لپاره د یوې لارې نقشې ته نرسېدل دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د اسلامي مرد چارواکو د دغې غونډې له ترسره کېدو سره مخالفت څرګند کړی و.
دستاورد خوبی که در این دفعه در غیر پروسه اتفاق افتید هماهنگی و توافق تقریبا نزدیک به 50 گروه و افرادی بود که در اینجا اشتراک کردن روی این نقشه پس یک قدم مثبت گذاشته شد. تلاش به این جریان داره ادامه داره که سایر گروه های سیاسی که تا حال عضو این نشست ها نیستن اونا هم به این نشست ها دعوت شوند بیاین اشتراک کنند نظریات خود و طرحهای خود در مورد این نقشه رای سیاسی ارائه کنند. این نقشه رای یک سند خام است، مسوده است، هنوز نهایی نشده. نهایی شدنش یک پروسه طولانی کار است که تمام جریان های سیاسی در او مشارکت داشته باشند تا با یک توافق برسیم که به اصطلاح آینده افغانستان چگونه یک نظام ما میخواییم. دخمن حوصم پا دسیسو کده، دخمن حوصم پا کمین کده، دخمن هر روز مکت بحانه نتیم، هر ورځ زمونږ د تضیفولو دپاره، زمونږ د حکومت د پرځولو دپاره، زمونږ د بدنامولو دپاره خپل شوم اهداف مخته وړه. د هغه غیر قانوني مجلسونه چې په شاوخوا او ګاونډ کې کیږي، دا د دې ملک د دې نظام او زمونږ د فوج د تضیفولو د خاطر باندې کیږي. این نشست به سلسله تلاش های کشورهای تاثیرگذار در افغانستان مانند اتریش و همچنان جامعه اروپا و کشورهای منطقه هست که میخواین یک پل رابطی میان افغانها ایجاد شود و به خاطر یک گفتمان ملی و تفاهم ملی و جستجوی راه حل بحران افغانستان توسط خود افغانها باید این نشست ها شکل بگیره. ملی تدارکاتو کمیسون د څباندي 4 میلیارد افغانۍ په ارزښت بیلابیلې پروژې منظور کړې. د وزیران شورا اقتصادي مرستیالۍ ویلي چې د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د ملي تدارکاتو کمیسون په غونډه کې د 4 میلیارد افغانۍ په ارزښت 13 پروژې منظوري سوي دي. منظوري سوي پروژې د دفاع، کورنۍ چارو، مالیې، فایدامې، مخابراتو او کابل ښاروالۍ پورې اړوند دي. د دې ونیول ده چې د دې پروژو په پلي کېدو سره به زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره سي. د وزیران شورا اداري مرستیال عبدالسلام حنفي د یونیسف ادارې له صاحبي مسؤول او د هغوی له کارکوونکو سره کتلي. په دې کتنه کې د وزیران شورا اداري مرستیال امنیت، د اداري فساد لمنځه وړلو، د نشهیي توکو د کښت، تولید او قاچاق د مخنیوي، د روږدو کسانو راټولول او د هغوی درملنه، د سوالګر راټولول او داړو کسانو لپاره د عوایدو ټاکلو ته اشاره وکړه. اسلامي مرت ویلي چې اوسمهال په هیواد کې میلیونونه ماشومان په زده کړو هم بوخت دي. له بلې خوا په دې کتنه کې د یونیسف صحاوي مسؤول وویل چې په افغانستان کې د ماشومانو د فلج ناروغۍ د لمنځه وړلو په لټه کې دي او د اسلامي عمارت له مشرتابه یې وغوښتل چې په دې برخه کې له یونیسف سره بشپړه همکاري وکړي. هدف از سفرشان پیدا نمودن راه حل تنش ها و همچنان ارائه خدمات بیشتر بشر دوستانه برای مردم افغانستان و همچنان اسکان مجدد افغان ها که به شکل اجباری از خاک ایران و پاکستان اخراج شده و به افغانستان هم اسکان گزین می شود می باشد. امیدوار است که کشورهای زیر علاقه در مورد
تعامل با همکاری و پشتیبانی مردم افغانستان با آقای دوماسوس همچنان کاری نماید تا راه های حل بحران های سیاسی اقتصادی و اجتماعی در داخل افغانستان هم پیدا شده و مردم ما از این حالت بی‌سرنوشتی و سردرگمی نجات پیدا بکنند. به خاطر محوکولی و مسئولیت اطفال کشور منطقه جامعه جهانی کمک های بیشتر ضرورت است تا واکسیناسیون پولیو در سطح بسط منظم صورت بگیره و از طرف دیگر کمک های صحی فوری به مردم نیازمند افغانستان که در فصل سرمای زمستان قرار دارد و از طرف دیگر که واقعات امراض فصلی مخصوصا سینه بغل یا نمونیا امراض فصلی دیگر در حال افزایش است. او د لوړو زده کړو وزارت د یو پیغام په خپرولو سره د دغه وزارت د وړاندیزو په دولتي پوهنتونونو کې د وزیرانو شورا په منظورۍ د ماسټرۍ او دکتورا د کورسونو د فیسونو د ورکړې اعلان وکړ. دغه وزارت دغه خبر په خپله ایکس پاڼه باندې خپور کړی دی. په هېواد کې د اسلامي عمارت له جوړېدو او له افغانستان څخه د ګڼ شمېر مسلکي استادانو له وتلو وروسته په هېواد کې د ماسټرۍ او دکتورا د کورسونو د ظرفیت او کیفیت په اړه جدي اندېښنې پیدا شوې او سلګونه محصلین په بهرنیو هېوادونو کې په زده کړو بوخت دي. د امریکا د فدرالي تحقیقاتو د ادارې مشر د اسرائیل او حماس ترمنځ د جګړې له پیل وروسته په امریکا کې د تورېستي ګواښونو د بې ساري زیاتوالي په اړه خبرداری ورکړی. په همدې حال کې کریسټوفر ری ایران، حزب الله، داعش او القاعده د امریکا لپاره امنیتي ګواښونه ګڼلي دي. له بلې خوا د وال سټریټ ژورنال د راپور پر بنسټ د اسرائیل پوځ په پام کې لري چې په غزه کې د حماس د تونل شبکې ته د سمندر اوبه ورخوشې کړي. د دې پلان موخه د تونلونو څخه د حماس د جنگلې ویستل، د تل لپاره د تونلونو ویجاړول او د یرغمل سبو ممکنه ځای پیژندل دي. همداراز ټاکل سوي د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د اوپیک د تیلو د تولید د کمولو په اړه د خبرو په هدف متحده عرب اماراتو او سعودي عربستان ته سفر وکړي. د دې ونیول ده چې د تیلو او سوداګرۍ سربیره د غزې په تړانګه کې د شخړو دوام هم د عربي هېوادونو له مشرانو سره د ولادیمیر پوتین د خبرو اترو د ایجنډا په سر کې ځای لري. په اړه نور حال په دې ویډیو کڅوړه کې. د امریکا د تحقیقاتو د فدرالي اداري مشر خبرداري ورکړی چې د اسرائیل او حماس ترمنځ د جګړې له پیل راهیسې په امریکا کې د ترهګرۍ ګواښونه بې سارې کچې ته رسېدلي دي. کریسټوفر راین، ایران، حزب الله، داعش او القاعده د امریکا لپاره امنیتي ګواښونه ګڼلي دي. ری د امریکا د سنا مجلس په غونډه کې خبرداری ورکړی چې په منځني ختیځ کې اوسنۍ جګړه په امریکا کې د امریکایانو پر ضد د برید خطر زیات کړی دی. ښاغلی ری دا وخت د امریکا لپاره خطرناکه دوره بللې ده. د امریکا د تحقیقاتو د فدرالي ادارې مشر د افرادو او کوچنیو ډلو په ګډون د متشدد سخت دریځو احتمال په منځني ختیځ کې له پیښو څخه الهام اخیستونکی بللی دی چې کیدای شي له دې طریقې څخه په استفاده د امریکایانو پر ضد بریدونو تر سره کړي. هغه ویل داسې معلومات نشته چې حماس په امریکا کې دننه د عملیاتو اراده ولري او یا هم د دې وړتیا ولري، خو د هغه په وینا د امکان باید له پامه ونه غورځول شي. ښاغلی رید همدارنګه ایران او حزب الله د دوی د سایبري بریدونو د وړتیاو له امله د متحد ایالاتو لپاره احتمالي ګواښ وباله. هغه څرګنده کړه چې داعش او القاعده هم د دوی پر ضد د اقدام غوښتنه کړې ده. هغه دا خبرداری هم ورکړ چې که د کانګرس استازي د برېښنایي معلوماتو راټولولو وړتیا په شمول د بی آی د څارنې فعالیتونه واک وغځوي، متحد ایالات به د ایران او چین په څیر هیوادونه د تروریستي ګواښونو پر وړاندې په یو اړخیز ډول بې وسلې شي. وال سټریټ ژورنال راپور ورکړی چې د اسرائیلو پوځ په پام کې لري چې د غزې په ترانګه کې د حماس تونل شبکې ته سمندري اوبو پام کړي. د
دې پلان موخه د تونلونو څخه د حماس د خلکو ایستل، د تل لپاره د تونلونو ویجاړول او د یرغمل شوو ممکن ځای پیژندل په ګوته شوي. د دې امریکایي ورځپاڼې د راپور له مخې د نومبر په نیمایي کې اسرائیلي فوځ د الشتی د بې ځایه شوو کمپ په شمال کې شاوخوا یو کیلومتر کې د لږ تر لږه 15 پام کولو وسیلې نصبول بشپړ کړي دي. د دې وسیلو په نصبولو سره د اسرائیلو پوځ کولی شي په هر ساعت کې زرګونه متره مکعب اوبو پام کړي او په څو اونیو کې تونلونه له اوبو ډک کړي، خو دا څرګنده نه ده چې آیا اسرائیل به د ټولو یرغمل شوو بندیانو له خوشي کولو مخکې دغه پریکړه عملي کړي. حماس تر دې مخکې ویلي وو چې د یرغمل شوو کسانو په خوندي ځایونو او تونلونو کې یې ساتلی دي. د چاپیریال ساتنې کارپوهان د ځمکې لاندې اوبو زونو او کرنیزو ځمکو باندې د دې عمل د ویجاړوونکې پایلو په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. د یادول وړ ده چې د غزې په ترانګه باندې د اسرائیلو د حملو په نتیجه کې د جنګ له پیله تر اوسه د څه د پاسه 14,000 فلسطینیانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی، چې 70% یې ښځې او ماشومان ښودل شوي دي. نن د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین به متحد عربي اماراتو او سعودي عربستان ته سفر وکړي چې اوپیک د تیلو تولید کمولو په اړه خبرې وکړي. کرملین د ماڼۍ ویان دیمیتری فیسکوپ د دغه خبر اعلان کړی او ویلي دي چې د اوپیک د غړو متحدینو لخوا د تیلو د تولید کمول چې تیره اونۍ اعلان شو وخت نیسي. روسیې چې د تیلو یو لوی تولیدونکی او د اوپیک له مهمو متحدینو څخه دی، له ایران، سعودي عربستان او متحد عربي اماراتو سره چې درې واړه یې د دې سازمان غړي دي، د تیلو د تولید د محدودیتونو په ټاکلو کې همکاري کوي. اوپیک او متحدینو یې تیره اونۍ د تیلو په تولید کې د نوي کمښت اعلان وکړ. د تیلو او سوداګرۍ سربیره د غزې شخړه هم د عربي هیوادونو له مشرانو سره د ولادیمیر پوتین د خبرو اترو د اجنډا په سر کې ځای لري. او په پای کې له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه مننه. زموږ روانه خبرې ټولګه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا ښه وخت.